دومره می یقین او حوصله نوی دومره می یقین او حوصله نوی شکر دے چې جنگ او دمکی نوی او تا چې سویل ما اوریدل دی تا چې سویل ما اوریدل دی ما سره لفظ نو منی نوی او دیزل اختر ته می ډیر اوجړل دیزل اختر ته می ډیر اوجړل دیزل اختر ته می جمی نوی او تلیو ما خار ته سم را نوړو تلیو ما خار ته سم را نوړو او ی بچیا غلشا پیسې نوی او مخ مخ ولاړو صبرناک صبر مخ مخ ولاړو صبرناک صبر نوی خدایا نوی بهانی نوی صبرناک صبر په دو شیرونو سره خپل قرآن میلما شفیق الرحمان نه سلامونه قبول کړي. هیله لرو چې روغ جوړ او خوشحال به وي او د زندګۍ د بهترینو لمحونه به خوندونه خولي. نن په خپل کلي کې موږ سره یو داسې شاعر په خپل وړه ټایم کې په دومره کم عمر کې دا مذهبي شعرونه لیکي. موږ دته ډیر داد ورکوو او موږ دا ډیره مننه کوو چې د موږ ته په لاند تنګ وخت کې خپل ټایم روکو یې د موږ ډیره مننه کوو او تاسو د شاعر سره به د شاعر سره به موږ تاسو تعارف کوو. کمال صاحب سلامونه قبول. وعلیکم السلام شفیق الرحمن صاحب ډیره مهرباني ډیره شکریا چې په دمره لانډ وخت کې تم ته د شعرو یعنی موقع روکړله. موږ د تو ډیر مشکور یو ډیره شکریا دې دکو. کمال صاحب موږ خو پروګرام دته پاته دو که ته موږ سره داسې شعرونه شریک کړي نو موږ به خوشحاله شو او د ملګري پروګرام موږ ولا ډیر ښه په شوق سره اوري نو دا به خوشحاله شي که ته موږ سره شعرونه شریک کړي موږ به ډیر خوشحاله شو. بالکل شفیق الرحمن صاحب زه به سره د یو دوه مذهبي شعرونه شریکو او یو بیت ته چې ای رقیبه په غوسې کې مخ ته مار سه ای رقیبه په غوسې کې مخ ته مار سه او مو ته یور په دروازې کې مخ ته مار سه او په شعرونو به دې دومره کو بې ذاته او په شیرونو به دې دومره کو بې ذاته خدای دې ورک کې مشاعرې کې مخ ته مار سه او په شیرونو به دې دومره کو بې ذاته خدای دې ورک کې مشاعرې کې مخ ته مار سه وایي په رڼو ورځو مې خود دینه نه پرات تا په رڼو ورځو مې خود دینه نه پرات تا او ما رضوان کمال تشتی کې مخ ته مار سه. ډیر زبردست ډیر زبردست دا بل شعر دا جی شفیق الرحمن صاحب چې سترګې مې دې خواښې دي بڼو نه دې ډرې جو واہ وہ سترګې مې دې خواښې دي بڼو نه دې ډرې جو تمه ګرځولې خو تر برو نه دې ډرې جو زبردست تمه ګرځولې خو بس یې لدې ته نشو تمه ګرځولې خو بس یې لدې ته نشو خرچا دې ډېره چګه ټینګې زلې دې ته نشو ډېر شو ډېر زبردست ډېر غریب یو ہاں بے سو بڑی غریبی دے پیسو نہ دے ڈرے جو واہ ڈیر تے گرزا ولی خو تر برو نہ دے ڈرے جو ڈیر زبردست او تمے گرزا ولی خو آباد ڈیر نہ کورا دا وے تمے گرزا ولی خو آباد ڈیر نہ کورا دا او مو سر دی نہ پری دی بے سو بادا بے کورا دا او گاز گاز وی پریش دلی دی بریتو نہ ڈر وے تمے گرزا ولی یارا دا بیا وے دا بیا وے بیا وے او تمے گرزا ولی خو آباد ڈیر نہ کورا دا او مو سر دی نہ پری دی بے سو بادا بے کورا دا او گاز گاز وی پریش دلی دی بریتو نہ ڈر جو تمے گرزا ولی خو تر برو نہ دی ڈر جو ڈیر اللہ چې تو مې ګرځولې خو رکیب دې ارته ورور کړه تو مې ګرځولې خو رکیب دې ارته ورور کړه ځکه ما رضوان کمال غزال در پسې جوړ کړه او تو په خپل شی خو چمچونه دې ډرې جو تو مې ګرځولې خو تر برونه دې ډرې جو ډېر الله ای بل غزال دې شته ګرمان چې چې دې رکیب په باري کې دا څه چې زه خو دې تنگ کړه یو بیسو بجوند نه بندي زه خو دې تنگ کړه یو بیسو بجوند نه بندې لری شریکی به وشواله دې پزړه بندې زه خو دې تنگ کړه یو بیسو بجوند نه بندې وای زه خو دې تنگ کړه یو رکی به ډیر لو پاري زه خو دې تنگ کړه یو رکی به ډیر لو پاري چې کوم زو ګندګي وي تو آغاز وکي به سار وا وا ډیر چاله دل نه یو سره سي المنځه بندې لری رکی به وشواله دې پزړه بندې بیا وای ډیر زه خو دې تنگ کړه یو رکی به ډیر لو پاري چې چی ته ګندګي وي تو آغاز وکي به سار او چاله دل نه یو سره سي المنځه بندې او لری شریکی به وشواله دې پزړه بندې او غدا چې زه خو دې تنگ کړه یو زه خو دې تنگ کړه یو بیسو به ډېر ژغېږي کلی ته چروازو ورته مخته مخته کېږي او د کله به ته پرېږدو زه به کور جوړه وغره باندې ډېر زبردست چې زه خو دې تنگ کړه یو چې یور سره مې نه پرېږدي
زخو دی تنکړی چې اور سره مې نه پرېږدي چګر پسې ساری په کار اور سره مې نه پرېږدي او د مخ به دی زه تور کس پراوا به دی په خره باندې لرې لرې کې به واشواله دی په خره باندې او چې زخو دی تنکړی ورتل مو تار نغیږي زخو دی تنکړی ورتل مو تار نغیږي او زون ته غلطی نه ورکه مو ایلو سمړیږي او زو رضوان کمال دی لگا واخله ور می جاب لاره شری په ماشاءالله دی پزړه باندې شکر رحمان صاحب ډیره مې ربني ډیره شکریا مو ډیره مننه کو ډیره شکریا مننه کمال صاحب کایو شعر د سره بل شریک کړه نو موږ په ډیر زیات خوشاله شوو شکر رحمان صاحب یو د بل شعر دا د مزایا کتن غلان کې بدل دا شاه او ته شریک وای چې لا خو دې زړه زخمونه شمارم تل نور رکوي او ترن لاړې زړه مې سوزي تل اور رکوي او یار راشه وشه بر سره کې نه سنکي یار راشه یا وشه بر سره کې نه سنکي ستا په سر ماته دا ټول کله ته غور رکوي واه ډیر تر کې دلا سونه سي مزه کوي تر کې دلا سونه سي مزه کوي او سو کړم مجبوری ما ته زور رکوي او زرزوان کمال پجی خبر لاس کې ګل ورکوم زرزوان کمال پجی خبر لاس کې ګل ورکوم او دا ظلم را پوری خان دې زړه کې لور رکھے ډیر الله ډیر مهرباني شفیع رحمان صاحب ډیر مننه کمال صاحب یاره ته موږ ډیر مننه کوو تون کو داو رضوان کمال صاحب چې تاسو یې نششتا شیرونه ورېدو مزهیه شیرونه مې نو ورېدو موږ ته ډیر خوان روکو ان شاء الله تاسو ته به ښه خوند درکړي نو د مخته پروګرام پورې خپل ګرون ورور ته اجازه ورکړئ چې چیرته کې وي خوشحال آباد اوسئ د آس پاس نږدې صفایي خیال ساتئ د خپل ځوان خیال ساتئ او د الله په امان پاکستان